ځان مې په وخت باندې خوړلی خو ما نوم ګټلی ځان مې په وخت باندې خوړلی خو ما نوم ګټلی زما خلاف بیا هم له شوي لا کسان یو څو دي هسې خو ډېر دي په نامه باندې مرغان په دنیا هسې خو ډېر دي په نامه باندې مرغان په دنیا خو چې تر ورېځو پورې رسي مرغان یو څو دي ډېرو ګرانو ملګرو سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ الله دې وکړي چې ټول ملګري راته روغ جوړ او خوشحاله پښتو ادبي ملاقاتونه پروګرام یو نوی ملګری له تاسو سره میلمه کوي چې په بار وطنو باندې په بهر ملکونو باندې خپل وخت تېرولی او اوس راغلی د خپل کلي وطن ته سب ډیویژن جنډول او ضلع ټانک ته غفور منصور نامه یې د کښلی شاعر ده مشر شاعر د دې ملک او کښلی ترانه ملا ورکړی ده او کښلی کلام خدای ورکړی ده نو راځئ ملګرو چې له غفور منصور صاحب نه خپل خوندور کلامونه او ترانم وارو او چې خبرې راته وکړي او خوندینې واخلو امید صاحب اولي خو زه د تا ډېره شکریا ادا کوم ډېره مننه دې کوم د زړه د تل نه کوم چې تا خپل قیمتي وخت موږ ته راکړلی او موږ سره دا د نن ادبي ملاقاتونه سره کوو او په خیر راغلی هم درته وایم او ټولو ملګرو ته وایم چې څوک یار وي د امید صاحب په سکرین په لیکه باندې یو ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې احترامات او دعاګانې کوو نور به څه وایم جانانه په دردونو کې ژوندون دی نور به څه وایم جانانه په دردونو کې ژوندون دی ستا د غم سره تیریږي په غمونو کې ژوندون دی نور به څه وایم جانانه په دردونو کې ژوندون دی ستا د غم سره تیریږي په غمونو کې ژوندون دی او سرې لمبې را باندې بلې په لمبو کې وخت تیری د امید صاحب سرې لمبې را باندې بلې په لمبو کې وخت تیری ده په مثال د سمندر یم په ورونو کې ژوندون دی او بل شعر د فرید الله چار چاپیره رانه تاو دي یک تنهای منځ کې ناست یم چار چاپیره رانه تاو دي یک تنهای منځ کې ناست یم زی راځي مې خواته یاره په یادونو کې ژوندون دی او نه پوهېږم چرته لاړ شم دا پیکه ماحول نه طلبګار صاحب نه پوهېږم چرته لاړ شم دا پیکه ماحول نه د زړه وینو وچون دی پیغورونو کې ژوندون دی زه منصور د انتظار کړم ستا راتلو لارو ته ګورم زه منصور د انتظار کړم ستا راتلو لارو ته ګورم د ارمان په سلې ناست یم ارمانونو کې ژوندون دی د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان ته کله ګورم د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان ته کله ګورم لیونی فکر مې اوسي چې جهان ته کله ګورم د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان ته کله ګورم د غیرت اوښکې مې راشي د غیرت په اوښکو شم د غیرت اوښکې مې راشي د غیرت په اوښکو شم بیره میراتا ودریږي چې ګریوان ته کله ګورم بیره میراتا ودریږي چې ګریوان ته کله ګورم لیونی فکر مې اوسي چې جهان ته کله ګورم د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان ته کله ګورم زه د بل په وینا نه ځم دا مغل په رازه نه ځم زه د بل په وینا نه ځم دا مغل په رازه نه ځم زه شاهانه شان پښتون یم د چا شان ته کله ګورم زه شاهانه شان پښتون یم
د چا شان تک لګورم لیوانه فکر می وسی چې جهان تک لګورم د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان تک لګورم زبلبل د پسرلیم دا بهار سندرې وایم زبلبل د پسرلیم دا بهار سندرې وایم د ملیار می زندگی دا ز خزان تک لګورم د ملیار می زندگی دا ز خزان تک لګورم لیوانه فکر می وسی چې جهان تک لګورم د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان تک لګورم خیری شعر د امید صاحب څومره ښکلي ګلشنونه وډیران شه دا بارودو څومره ښکلي ګلشنونه وډیران شه دا بارودو زه منصور په جړا سار شم چې افغان تک لګورم څومره ښکلي ګلشنونه وډیران شه دا بارودو زه منصور په جړا سار شم چې افغان تک لګورم لیوانه فکر می وسی چې جهان تک لګورم د ژوندون په آینا کې چې خپل ځان تک لګورم